سلام ستړي مشئ. طالبانو تیر کال پر همدې ورځ د اګست 15مه له جګړې او مقاومت پرته داسې مهال پلازمینې کابل ته ننوتل او ماښام مهال یې ولسمشۍ ماڼۍ کې راڅرګند شول چې افغان امنیتي او دفاعي ځواکونه پاشل شوي وو او د مخکیني جمهوري دولت مشران څو ساعته وړاندې له ارګه وتلي وو. زموږ AFG نیوز چینل هم سبسکرایب کړئ. د خبرونو دوام. مخکینی جمهور رئیس محمد اشرف غني د افغانستان څخه نږدې یو کال وتلو وروسته په خپلې پرېکړې چې هیواد یې پرېښود او تللی دی وایي دا کار یې ځکه وکړ چې طالبانو ونشو کړی یو ځل بیا د افغانستان د یو جمهور رئیس سپکاوی وکړي. ننګرهار مرکز جلال آباد ښار بیزک ملاتي سیمه کې څو ساعتونه پرله پسې سیلابونه راوتلي چې له امله یې زیات شمیر کورونه زیانمن شوي او په لسګونه خلک خپلو کورونو کې بند پاتې وو. په ورته مهال کې د ننګرهار په شیخ مصري کمپ کې د چت پرېوتو له امله 6 تنه مړه شوي. ځایي اوسېدونکي AFG نیوز ته وویل چې د ننګرهار په شیخ مصري کمپ کې تېره شپه د چت پرېوتو له امله 6 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی چې له ډلې 4 تنه د یوې کورنۍ غړي دي او 2 نور ماشومان چې د بلې کورنۍ دي مړه شوي دي. افغانستان کې پر واګو د طالبانو د ولکې دا د یو کال پوره کیږي خو لا هم د پاکستان، ایران، چین، روسي او قطر په څېر هیوادونه چې نږدې اړیکې ورسره لري په رسمیت نه دي پیژندلي. پر طالب واکمنو ځینې بندیزونه او محدودیتونه هم لګېدلي. د راکړې ورکړې نړیوال مالي سیستم یې بانکي لاسرسی بند شوی او د افغانستان بانک شتمنۍ کنګل شوې ده. خو نړیوالې ټولنې طالبانو سره د چلن او خبرو لار لا هم پرانیستې ساتلې ده.